حزبالله د اسرائیلو په شمال توغندې ورکړې. ګڼو هیوادونو له خپلو وګړو غوښتي چې ژر له لبنانه ووځي. سلام ستړی مشی پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. په منځني ختیځ کې د مخ په زیاتېدونکي کړکېچ په جریان کې امریکا له خپلو وګړو غوښتي چې په هر ډول شته ټیکټ له لبنان څخه ووځي. تر دې وړاندې د برېتانیا د بهرنیو چارو وزیر ډیوډ لیمی هم ورته خبرداری ورکړی و چې په وینا یې په سیمه کې وضعیت په چټکۍ خرابېدلای شي. فرانسې، سویډن، اردن، کاناډا او ځینو نورو هیوادونو هم خپلو وګړو ته ورته اعلانونه کړي. کاناډا بیا خپلو وګړو ته خبرداری ورکړی چې اسرائیلو ته هم له سفر څخه ډډه وکړي. د ایران په تهران کې د حماس د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هانیه له وژل کېدو وروسته چې د پړې ګوته اسرائیلو ته نیسي د سخت سزا ګوتڅنډنه کړې ده. د اسماعیل هانیه له وژل کېدو څو ساعته وړاندې د لبنان په بیروت کې د حزبالله یو جګپوړی قمندان فواد شوکر هم وژل شوی و. داسې ویره ده چې د لبنان حزبالله ډله چې د ایران ملاتړ ورسره دی د غچ اخیستو هڅه وکړي او په بدل کې به د اسرائیلو له سخت غبرګون سره مخامخ شي. د امریکا سفارت د شنبې په ورځ وویل هغه څوک چې په لبنان کې د پاتې کېدو پرېکړه کوي باید احتیاطي پلانونه او د اوږدې مودې لپاره خوندي ځایونو کې پناه واخلي. د امریکا د دفاع وزارت وړاندې ویلي و چې په سیمه کې نورې جنګي بیړۍ او جیټ الوتکې ځای پر ځای کوي چې د ایران او د هغوی تر قمندې لاندې ډلو د احتمالي بریدونو پر وړاندې د اسرائیلو دفاع وکړي. ډیری ویره لري چې ایران به په دې قضیه کې هم د ورته غچ اخیستنې هڅه وکړي. د ایران د بهرنیو چارو چارسنبالي وزیر د جمعې په ورځ د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې له مشر جوزف بوریل سره په ټلیفوني خبرو کې وویل چې ایران به بلا شکه اسرائیلو ته د سزا ورکولو لپاره له مشروع حق څخه کار واخلي. بل پلو د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو خبرداری ورکړی چې سخت ورځې په مخ کې دي. موږ د ټولو خواوو ګواښونه اورېدلي. موږ هر ډول حالاتو ته چمتو یو. د تاوتریخوالي نوې څپه د اسرائیلو په شمال کې د جون په لوړو کې په یو برید کې د 1200 ماشومانو او تنکیو ځوانانو له وژل کېدو سره پیل شوه. اسرائیلو د برید پړه پر حزبالله واچوله او سخته غچ اخیستنې ژمنه یې وکړه، خو حزبالله په دې پیښه کې هر ډول لاس لرل رد کړل.